دا کوټي مخ ته د سپیا کې تپم ا ما د کوټي مخ ته مې سپیا کې ولې نه تپي ټول مړي د پلار په کور سپیا کې تپلې دي اے تر پلار پور و مینه راځي خپل پلار دا نه یې شو چې ټول مړي پر دې وینه سپا کړې دي او ته داسې د نواب لور علي چې مال د سپیا کو پی ګور راکې ته خورا تاسې سوځي زبدر ته ولې سوځم سوځي به ته زمانا چپلا سوځي دلی امرسي تاسو زه دې مرا سنې چاته ویرا به مو سما کاری لې اے پیټه کدو سم شکنی دا سر دل ما تو سم نه سم دې زه به باندې کا پر ما ته کوم بلی نه تا ستا د خپل خبرې دي اوه اوه مانو سم تو څه دې پد پختو روزا نه دې دې روزا نه دې دې دا تاسو څنګه پټلې ولا ولا ته جام نه سې څه کې جوړ کړه سجه سجه اوره لړنی تو ګوره اوه اوه چکه مو امر ا اوه دا شم چکه دی پوهه کا دا شم چکه دی نه خدای راته خبري ته نو ما ده خدای نو دي ګوري ا چکه مو ازات وین کوم نه نه کوم ها نو ته وزه با سوکه سوکه ته ته دا خپل کور ګړه کا پوهه کا ګوره ما پېژنه نه لړمم لړمم رو ماچو مړه اوه په خبره ځان نه پوهه په شور باندې جوړ کړی سړیا نه بیا ستند را پرې وته دا چې تاسو بیا خپل کې سره لاس نه بولې خیر خو دې دې سپيري ټول ځان زمونږ د کمرې مخ ته راوښتو نوګر نوګر اوله بلې ها بلې اخر بلې دې دا هم کجوري کنده ځان زمونږ د کمرې مخ ته راوښتو وا دې راځه لو په خو تاسو دا نه خرابه ده کنه تاسو دا طرف اے گرمی کما لو بس زمون نہ خراب ادا او کستا سو نہ خراب ادا نور گزارا زمون نہ پیوزے نکی کی نکی کی نکی کی ستا سو تاغ دے او زمون نہ تاغ دے ستا مون سر کا پیتا او زمون تا سو سر کار نشتا سیدا کنا سیدا دا پدی لتا ما دا سر خبر او کا ایت رقم او تر تم خبر ختم اے پختو کی خبری کو مڑا داسې بنگلا دیش را سره پیالې ایدر هم او در تم زمرا خپل کار کوا زای زای سلام علیکم سلام انا نور خدوار نور په یو ځای باندې راغی کینه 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 ملک صاحب دوه رونه نه دوه دشمنان وایا دوه دشمنان ملک صاحب د دشمنه ابتدا د کړی دا یارانو سو یارانو بس غلیشه یالکا دا تاسو څه کوي ما خو پوی کای کنه چې دا چل څه دی ملک صاحب چل دا دی کنه چې په چل کې ول دی بس زه په ټوله خبره پوه شوم زما مشوره دا ده چې دا ستاسو د کور خبره ده او دا تاسو په خپل کور کې حل کړئ ملک صاحب دا خبره په کور کې نه حل کیږي ناممکن ده ملک صاحب چې دا خبره په کور کې حل شي او یارانو زایره سیارانو زه ته یو بل مشوره درکوم ته خپل سر وغوړی او ته خپل خواخې دا زما یقین چې هغه بستاسو دوه فیصله نه دا بدلوي